بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ سره د جاوا لیکچر نمبر 6 دی. نو را به شو اوپن وکړو نت بینز. نت بینز موږ اوپن کړو. نو پریوس لیکچر کې آلریډي موږ انپوټ او آوټپوټ ډسکس کړی. نو امید ده چې تاسو به هغه کتلی څه مسله فکر نه. نن به موږ کوو په جاوا کې ارثمټیک اپریټر. ټیک شو. څه به کوو؟ اپریټرز به کوو. نو اپریټرز خو ډیر زیات دي. یعنی یونری اپریټر دی، باینری اپریټر دی، او تاسو دا بیا په سی پلس پلس بک کې هم کتلی شئ. تاسو به اورېدلی هم دا وي، په جاوا بک کې هم دا شته. تاسو د بک نه دا وګورئ ښه. یونری اپریټر، باینری اپریټر. نن به زه وکړم ارثمټیک اپریټر. ټیک ده. نو ارثمټیک اپریټر اول دی څه شیز دا به زه څه کوم. فرض کړئ چې زه کمنټ ورکوم فارورډ سلیش ډبل چې کوم دی زموږ سره کمنټ وي سنګل لاین. ټیک ده. زه فرض کوم چې ارثمټیک اپریټر و. ارثمټیک اپریټر دا څه شی دی؟ ټیک شو. نو ارثمټیک اپریټر اصل کې زموږ سره دی چې ارثمټیک اپریټر دا به کاپی کولی دی نه. Control C, Control V. Arithmetic operator is a symbol that performs mathematical operation and data. دا اصل کې دې څه شي دا زموږ سره یو ارثمټیک اپریټر زموږ سره یو سیمبل دی چې هغه موږ یوز کوو د څه شي لپاره؟ د ډیټا اپریشن پې کوو. یعنې څه مطلب و؟ هغې زموږ سره سیمبل دی راسې چې یعنې څه دي هغه. نو هغې سیمبل زموږ سره دی. فرض کړه زه به ولیکم دلته کې چې پلس دی زموږ سره یو، بل زموږ سره ماینس دی، بل زموږ سره ضرب دی سټریک چې ته موږ وایو، بل زموږ سره تقسیم دی، او بل زموږ سره ماډولس دی. ټیک شو. نو اوس تاسو دا په بک کې کتی هم شئ چې د پلس څه کار ده. نو پلس ایډز ټو ویلیوز. ماینس څه کار ده؟ سبټریکشن چې ته موږ وایو. نو سبټریکټ ون ویلیو فرام انادر ویلیو. دغه شانته کې بل زموږ څه شی دی؟ سټریک دی که نه. د سټریک څه کار دی؟ موږ ته ملټیپلیکیشن وایو. ملټیپلایز ټو ویلیو. دغه شانته بل زموږ څه شی دی؟ ډیویژن دی که نه. نو ډیوایډز ون ویلیو بای انادر ویلیو. بیا بل زموږ سره لاست کې څه شی دی؟ ماډولس دی. نو ګیوز د ریمایندر اف ډیویژن اف ټو انټیجرز. یعنې پلس زموږ سره دوه ویلیو څه کوي؟ جمع کوي. دا یې څه کوي؟ ماینس کوي. ضرب ضرب کوي. تقسیم تقسیم کوي. او ماډولس د هغې نه څه راباسي؟ ریمایندر راباسي. دوه ویلیو چې کله بل څه تقسیم کوو دوه ویلیوګانې، نو هغه څه کېږي؟ د هغې موږ ته ماډولس راباسي. بقایا. ښه. فار ایگزامپل زه به ولیکم چې انټیجر n1 ټیک شو. او n1 ته به زه اساین کړم 10 ویلیو. 10 ویلیو مې څه کړه؟ ورکړه. دغه شان زه لیکم n2 او ساري انټیجر n2 او n2 ته به زه ویلیو ورکړم څه شي؟ زه فرض کړم ورکړه 3. ټیک ده که نه؟ بیا زه لیکم بل ویریبل اخلم چې انټیجر r is equal to n1 بیا پلس n2. ټیک شو. ما داسې لیکل فرض کړه څه کړل؟ وکړل. زه اوس سیسټم باندې ډسپلی کول غواړم. نو sys سیسټم ډاټ آوټ ډاټ فرنٹ الین او دغه به څه کوو؟ دلته کې ورکوم. فرض کړه دلته کې زه ورکوم چې ډبل کوټس کې به ولیکم چې ریزلټ is equal to the zone plus r concatenation ملته کې وکړو ټیک ده
او په end کې بس ورکوم سیمیکالن ورکوم دا بس کوم رن بکوم ساري error دی خیال ته کې موږ دا n2 په کار د n3 مر کړل دا به n2 کو خام error دی ټیک ده دا بس کو راس رن بکو واپس نو result is equal to 13 وګورئ ورته یو انټیجر ډیټا ټایپ می واغس ټیک ده انټیجر می ډیټا ټایپ واغستو n1 می یو ویریبل واغستو او هغه ته مې ویلی ورکړه څه شي 10 دا د ویریبل ډیکلیریشن هغه مې دلته کې وکړو یو ویریبل می ډیکلیئر کو دغه شانت کې مې بل یو ویریبل سکو ډیکلیئر کو هغه ته مې ویلی ورکړه 3 ټیک ده کنه اوس دلته کې دا r مساوي د رزلټ لپاره یو ویریبل واغس چې په دې کې دا n1 plus n2 جمع شي n1 او n2 جمع شي او په دې r کې څه شي स्टोर شي د r ته موږ ورواچو نو موږ دلته څه ډیسپلی کو چې رزلټ خو په دغه شان ډیسپلی کیږي ځکه چې په ډبل کوټس کې بند کړل دي پلس کنکټینیشن هم کو او r موږ ته سکا د دې رزلټ موږ ته ډیسپلی کا یعنی موږ ته د کنسول ډیسپلی کا ټیک ده نو صبره کې موږ ته ودارا کې 13 10 او 3 13 کوم دا څه یو کوم دا ماینس کو راسي سبټریکشن اوس ران کو نو صبره کې 10 نه چې 3 ماینس کې سره راځي 7 نازي کنه کوم دا څه کو ضرب کو ملټیپلیکیشن دی بل سره شي 30 تراغه کنه 10 نه 30 کوم دا څه کو ډیویژن کو دا څه یو کو نو سبا دین انسر راشي ا 3 تراغه ټیک شو کنه او اوس څه کو ماډولس کو نو سبا راشي دینم بقای بدین سره راشي 1 ټیک ده نو دا شانت کې موږ دا څه کولای شو اپریشن پرفارم کولای شو میتھمیټیکل اپریټر باندې ټیک ده دا مونږ ډیر زیات یوز کوو او تاسو په سی پلس پلس کې الریډي ویلی هم وي اوس دا چې مونږ د یوزر نه ویلیو واخلو یعنی یوزر مونږ ته وایي چې پلان کې انسور کا او هغه څه کم ضرب کا تقسیم کا جمع کا هر څه به کې هغه وکړو د یوزر نه اخلو نو د یوزر نه څنګه واخلو د یوزر نه داسې واخلو پرس کا زدا څه کوم دا مکمل داسې ختمومه زبراسي وکم ځبه ولي کوم چې سکینر د بار لایبرری چې کوم دینه مونږ ورې خامخا راکال کو خان تاسو ته پرون ما د الریډي ویلیو ټیک ده کنه دلته کې زوست لیکم سوالي کما چې scanner is equal to sc scanner is equal to sc sc is equal to ورستولي ټیک ده scanner sc is equal to new scanner اسکه د یوزر نه ویلیو اخلو کنه نو سبا ولیکو دلته ولیکو چې system dot in ټیک شو اخر کې بس میکالم داسې ورکو وه شوي کنه scanner sc is equal to new scanner system dot in روز نه پوهه کوم خان چې دا ولي اخلم بیا به شلو کوم بیا به دلته کې واخلم چې system dot out dot print line چې sys system dot out dot print line او سبا وکم ابا انټر کو ټیک شو نه په دې کې به څه ولیکم چې انټر ا نمبر یو نمبر سکم انټر کا ټیک شو کنه نو یوزر بس کی نمبر به انټر کوي کنه نو کم نمبر به انټر کوي نو زبل ته څه ولیکم زبل ته کوم ولیکم چې n1 is equal to sc n1 is equal to sc dot next integer که تاسو خیال نه پرون مونږه next line ویلو کچا ذهن کې وی next line د موږ سره اصل شي د موږ سره string value نن زموږ سره integer value ده نو ما سوا غستم دلته کې ما next integer واغستو دا next integer پرونه ما ویلو چې دا integer څه کې زموږ نه get کې واخلي او څه کې بیا next لاړ شي مخکې لاړ شي پوه شوي ښه دغه شانتې دلته بیا راځم واپسو دا د دې نه څه کوم کنټرول سی کوم دلته به څه کوم واپس کنټرول پلس وی به کوم سبراته وای چې enter another number نو بل نمبر موږ څه کوو انټر کو کنه او هغه بسن چلو کو نم دې ځګین را څه کوي اسه دا دې ځین څه کافي کوي کنټرول پلس سی
دلته کې کنټرول پلس وی او دا څه کوي n2 کوي ټیک شو کنه خو دې ځګین کې تاسو خالي او دې ځګین کې موږ ته ایرر راکړي ایرر سره د n1 او n2 زموږ سره ډیکلیئر شوی نه دي ټیک ده کنه دا موږ څه کوو دا موږ دلته کې اوله ډیکلیئر کوو ټیک ده کنه دا موږ ډیکلیئر کوو څنګه چل وکړو دلته کې برا شو نو ولیکم چې انټیجر n1 n2 دا موږ څه کړو ویریبل نه راوغه اوس ایرر څه شو ختم شو کنه ټیک ده دلته کې ځګین کې بیا هم ایرر شته ولې ایرر شته مونږه ریزلټ لپاره هم سیز نه دی اغسته ټیک ده نو څه وکړو دا به تللی کو ټیک شو او دلته کې برا شو دا په حال مونږ ته اوس انسر نه راغی ځکه چې دلته کې مونږه پس کې دا n1 او n2 جمع کړي نه دي یعنی په دې مونږ څه اپریشن پرفارم کړي نه دي ټیک ده کنه نو څنګه چل وکړو زبلته کې ولیکم چې انټیجر r به واخلم یره څه به وکم کنه بس انټیجر r ټیک دی اوس انټیجر r مې واغستو دا موږ برا ماغستو شو دلته ماغستو شو ښه او د r ته به څه شي اساین کما دې ته به زه اساین کما چې n1 پلس n2 n1 او n2 جمع کاسه ته واچو r ته r کې سٹور کړئ نه r ته ور واچو ټیک دا دا موږ دلته کې برم ډیکلیئر کول شو په دې ځګین کې دلته کې هم ډیکلیئر کول شو ښه دوه ځګین سره ټیک دی دلته مو څه ولیکو مخکې undefined نه ډیفاین نو زموږ سره r وسه شو اوس په ټیک وی ټیک ده وس ایرر دی ولی کنکټینیشن نه لیکل دا پلس وکړو ټیک ده نو ایرر څه شو سالو شو کړه پروګرام وسکو رن وکړو انټر ا نمبر وګورئ دلته کنه یو نمبر څه کوي انټر کوي پرس کما نمبر انټر کو چې 10 سوري الته می نمبر انټر کو دلته کې به انټر کو خا نمبر سبا انټر کما 10 اوس وایي چې انټر انذر نمبر بل یو نمبر انټر کما سه انټر کو چې 3 ریزلټ از 13 دا سره راغی کنه او دا څه کو کنه دلته کې دا پلس سمبل لیکنه دا ماینس کو داسي ټیک شو او پاسه پروګرام سکو رن کو انټر ا نمبر نو نمبر څخه انټر کا پرس کما انټر کو چی 30 انټر انذر نمبر پرس کما انټر کو چی 3 27 ته انسر راغی دا څه کما دا زو دا څه ضرب کما نو هم دا قچل بالکل به دا انسر راځي ټیک ده انټر ا نمبر پرس کما ور کو چی 12 انټر انذر نمبر پرس کما ور کو چی 3 نو ریزلټ از ایکوال ټو 36 پوه شوي کنه ایزی میتھډ دی ښه ها اوس تاسو د کلم چې دلته کې مونږه څه یوز کوم ا سکینر اس سی نه اس سی د مو څه ویریبل له قسم ابجیکټ دی ټیک شو کنه دا مونږ هر څه اغسته شو ښه او سکینر زموږ څه کیږي یو کلاس دی ټیک ده دا سکینر کلاس په څه کې زموږ سره په کم پیکیج کې زموږ سره په یوټیل پیکیج کې دی ا یوټیل پیکیج په څه کې دی دا په څه په جاوا کې دی ټیک ده کنه دا زموږ څه کیږي یو کلاس دی او د اس زموږ سره ویریبل یعنی ابجیکټ موږ کریټ کو دا مونږ هر څه اغسته شو پر څه اخلم شو وای وای ټیک ده دلته کې به هم داسې کې وای وای کې داسې دلته کې به هم داسې کې وای وای داسې به وای چې په مخه دا اس سی اس سی اخلي داسې کې موږ سکینر نه دغه کړل چې ځکه اخلو خاطر تاسو سره اخلي اغسته شي داسې ا ویریبل لخوا تاسو سره اخلي اغسته شي انټر ا نمبر پرس کما ورکو چې 4 انټر انذر نمبر واپس نه 4 ورکو نو 16 ته انسر راغی ټیک شو کنه دا شان د کله ته زموږ سره چې system.n صرف زموږ سره د ون پرپس د پاره نه لري چې د یوزر نه ډیټا واخلي کوم دلته کې څه وکړو کنټرول پلس کلیک کو دسی دلته کې وګورئ پبلک زموږ سره فاینل کلاس سیستم دی او دا ډیر خبرې کړل تاسو دا کته شي به ټیک ده چې دا زموږ سره پبلک فاینل سټیټیک فین سټریم اوټ از ایکوال ټو نل لسن چې موږ پرون ویلو تاسو به دا هم سټډي کولای شئ ټیک ده چیرته وراشو خپل جاوا ته وراشو سمپل دا چې system.n means موږ د کنسول نه انپوټ واخلو ټیک ده ګورئ ورته سمپل خبردار کنه چې سکینر موږ سواغس یو کلاس هم څه کو ډیکلیئر کو ټیک ده او هغه لم ابجیکټ سواغستو وای وای مونږ نه مخکې څنګه اس سی اغسته تاسو سره اخلي هغه استه شي ټیک ده او system.n د یوزر نه سواغسته ډیټا یې ګټ کړه وای غسته ټیک ده کنه نو دا به سکرین شاټ ډسپلی کړم موږ ته system.out فرنٹ لاین چې انټر ا نمبر یو نمبر څه کيو انټر کيو موږ څه چلو کولته کی انټیجر موږ یو ډیټا ټایپ واغست n1 او n2 موږ 2 ویریبل واغستو
نو چې کله دوی موږ ویل چې یو نمبر څه کوي انټر کوي نو n1 ته واچوه ته څه شي زه next integer دا څه وکړه موږ چې کوم نمبر انټر کو پلیز انټر ا نمبر یو نمبر چې موږ کوم انټر کو نو اوس تلل شي اب n1 تلل شي ته کې بس ټول شي ټیک ده کنه which is system dot out front line چې انټر another number یو بل نمبر انټر کا نو هغه چې کله انټر کې نو اوس تلل شي اب n2 تلل شي ټیک ده اوس n1 او n2 په دې بل څه شي ضرب شي او څه شي څه رزلټ لاړ شي r کې به رزلټ سٹور شي r ته به assign شي ټیک ده موږ په سکرین شاټ ډسپلی کو a r هم ډسپلی کو په سکرین دا دی کنه او رزلټ is equal to دام خدا سي ډبل کوټ سکولي کله موږ ته string هم دا شانتي ډسپلی کیږي او پلس کنکټینیشن دلته کیو کو ټیک ده دا دواړه راوځي کړو نو امید ای تاسو به دې باندې پوه شئ یا چا سم مسله بالکل کمنټ کې ویل شي ام میسج کول شي نو نن پورې هم دومره کافی ده د الله فرمان خو اخر کې دایم شي پلیز پریکټس پې کوئ پریکټیکلی کوئ صحیح ده زه چې څنګه کوم د بالکل د اپلیکیشن مونږ چې کله اپلیکیشن سازو په انډرایډ کې بالکل هغه میتھډ دی پریکټیکل کوشش کوئ د الله فرمان